پرون ابل ورځ چې د پاکستانی ظالم ریاست لخوا نه په افغانستان باندې بمباری وشوه په روژه کې او زموږ خویندې میندې شهیدان کړي ماشومان یې شهیدان کړل. په دې درسره خبرې کوم او ولې مې د ملا یعقوب صاحب عکس لګولی په دې هم درسره خبرې کوم چې دا ولې نظامي دریشي اغوستې ده ځکه چې دا خو ستاسې غوښتنه اوس کفر شو. او بل دغه د پنجابي ویډیو در باندې ګورم چې په پنجابي اردو کې ده د څومره نالت په پاکستان فوج باندې ویلی دی او څومره همدردي د افغانانو سره ښودلې هغه هم در باندې ګورم. خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته یو څو خبرې کوم. ډېر افسوس په بعضې افغانانو باندې راغی چې په سوشل میډیا کې بعضې اشخاص افغانان که پښتانه دي او که دري زبان دي او که تاجک دي او که عرب دي راځي په میډیا کې هغه شانې منفي تبلیغات کوي چې زموږ دغه خویندې میندو چې د پاکستان لخوا نه شهیدان شوي دغه ماشومان شهیدان شوي دي پورې خاندي او دې ته یو سیاسي رنګ ورکوي. ایا دا ستاسې مسلمانی ده؟ دا ستاسې افغانیت دی؟ زه داسې نه وایم چې تاسې طالب سره مخالفت مه کوئ، هم خپل کار دی. خدای دې کړه چې اوس شپاړه ساعته لایف راځي، خدای دې کړه چې څلېرویشت ساعته بیخي یو منټ خوب ونه کوئ، راشي طالب پسې خبرې کوئ، هغه لاس هم خلاص، هغه بیا تاسې پسې کوي، تاسې هغې پسې کوئ، هغه دنه موږ نه ګټو. خو کله چې د یو په یو مملکت ملي مسله راشي باید ټول سره یو شي. انګریز، فرانسوی، روسی، امریکانی، هر یو چې وي د خپل شخصي مفاداتو نه تیریږي، د خپلې پارټۍ نه تیریږي، چې کله یو بل مملکت په هغې باندې حمله وکړي ټول سره یو وي. په یوکرین باندې ور وروسته حمله وکړه، اروپا ټوله یو شوته کافر دي. مګر نن پاکستان حمله کړې ده، زما خپل افغانان پښتانه ځوانان ځینما دلته په میډیا راځي سي مهربانه یو ریشخان یې شروع کړی چې ته طالبه، ته خو د پاکستان سړی، ته خو د بستاني سړی، هلته ورته ویل چې د پاکستان سړی هلته چې هغه حملې کوي ورځي پسې مهربانه، هلته ورته سي مهربانه وروسته نه پیغورونه ورکوي. زه خو په دې سر مې په دې خبره خلاص نه شو، ولې دغه حملې په دغه جمهوریت کې نه کېدې پاکستان د خوا نه؟ په سلهاو میلیونونه نه راتلو. ته ماته په دې یو کال کې دا وښایه چې دا یو کال دا تېر شوی، یو کال په پاکستان باندې کوم بریدونه شوي هغه په شل کاله جمهوریت کې شوي دي. په دې په ډلسمن خان کې مو نه کاته، په میاوالي کې مو نه کاته، په دغه پرون نه بل ورځ چې په دوه ورځې درې ورځې مخکې چې په وزیرستان په بیس باندې کوم حمله شوې ده په هغې کې اووه پوځیان نه دي مړي، په هغې کې تقریبا څلوېښت پنځه دېرش پاکستاني پوځیان د منځه تللي دي او مهربانه ختم کړي دي. دا میډیا تاسې ته کم خوي، دا د هر مملکت پالیسي وي. تاسې دا ویډیوګانې نه ګورئ چې دا د پاکستان پوځیانو مشرانو خپل مړي راوچت کړي یا زرداري رئیس جمهوري ورته ورغلی چې دا مهربانه هغه مړه او کورنیو ته دا د کوم دي نه کوم لیکې مړه شو چا مړه کړه؟ بس دې د خدای پر ځکه خو د پاکستان باندې خو اور لګېدلی، ځکه خو هغه راځي په رئیس مهربانه په بېګناه زموږ په خلکو باندې بمباری نه کوي، ځکه هغې ته خپل په کور کې غم جوړ دی. دا غم ورته موږ نه جوړ کړی، دا پاکستان خپله په ځان باندې کړي، دا شینه ټول ته خپله کړي دي. نو ماته ډېر افسوس په دغه افغانانو، په دغه پښتنو او د تاسو ته هم پښتنو ځوانانو یو دوه منټه سوچ وکئ. قسم په خدای ده چې تاسې استعمالېږئ، تاسې ګوره استعمال شوي او نور هم استعمالېږئ په یو نوم او په بل نوم باندې. په دې داسې اشخاص شته دی چې د هغې شخصي ګټې دي په دې سوشل میډیا کې تاسې نه اوچتئ. نن په دغه وحشت باندې د دې پنجابي ویډیو در باندې ګورم، په دغه وحشت باندې چې موږ او تاسې ورته خیبر پښتونخوا پښتنو ته اکثرو ته ګلخانان یو، قسم په خدای ده چې پنځه نوي فیصده په افغانستان باندې خپه دي د پاکستان په دې وحشت سره ظلم باندې سي مهربانه غندنه کوي او تون نالت کوي. وګورئ په کمنټونو په دغه کې وګورئ. مګر زموږ خپل پښتانه، زموږ خپل افغانان راځي موږ ته پیغورونه راکوي، زموږ مړو پورې، زموږ خپلو شهیدانو پورې، خپلو مړو پورې خاندي. افسوس ستا په افغانیت، ستا په پښتو دی. زه دا ویډیو در باندې ګورم، په اردو کې ترجمه کوم. جی جی آپ لوگوں نے بہت بڑا جو ہے نا مار کا سا کیا، بہت بڑی جنگ جیتی ہے. صبح جب وہ مسکین اللہ کے لیے روزہ رکھ رہے تھے، تم لوگوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگا کے ان کے اوپر بم گرائے اور ان کے معصوم پانچ بچے خپل گوانڈیاں شہیدان کا مسلمانان پدی روزہ کی اور تم لوگ کہہ رہے ہو جی تاپڑ توڑ حملے کر رہے ہیں. منگا گٹ حملہ کرے، شرم ہو کے ڈالر خورو ہوئی پاکستانی آرمی خید پاوجین خید وی ها تون نالا دی پانگ آرمی شمونگو تسلوم کو وی آقا دا غشه جو مسلمانان وجنی خپل گواندین اپنا این ماس کھانا شروع کر دیا ہے پہلے امریکا کے کہنا پہ آرام سے دشمنی کی وی مخیر امریکی پا خواہ خوانی دشمنی نے کولی ټول ملکونه ټول ملکونه هم راته وایي دښمنۍ کې ګوانډان یو ګوانډان یو افغانانو چې سلام هم موږ ته نه کوي. حرام کرو هم کته. دا یو پنجابی دی چې خپل فوج باندې نالت، یو داسې نورې ویډیوګانې شته، د ښکته پښتنو ویډیوګانې شته، کمنټونه تاسې وګورئ.
او زمون خپل پښتانه خپل افغانان نه دي. د ملا یعقوب صاحب کس چې نن اوسه پورې دا خبره وه چې ورور زمونږ وزیر دفاع چې د هغه په جامو کې ګرځي او په پټګي کې ګرځي نن چې دریشي اغوستې ده یو ساعت یې دومره روپو دی ولې دا دریشي اغوستې ده؟ نو پرونه پورې خو تا ورته ویلی چې په نظامي لباس کې باید وګرځي چې نن هغه نظامي لباس کې دی سی مهربانه تې نه پرېږدي. هغه شیخ سری کیسه ده چې په خر کینی هم نه پرېږدي که کوزیږي هم نه پرېږدي. زنده باد پټګي او زنده باد افغانۍ جامې. خدای په امان. که پښتنو را باندې ننګ ونه کړ بیا مې پلوړه غونډۍ کښېږدی چې مرغان مې وخوري.